السلام عليكم ملګرو، کوم ملګری چې ویښ وي نو په عالمي سیاست کې به لږې ډېرې ګوتې ووهو. خبره دا ده چې په عالمي سیاست کې د شام په محاذ باندې لوبه ډېره زیاته ګرمه ده. زه کوشش کوم چې اولې اختصار یعنی بیک ګراوند شالید پس منظر د دغې ټولې جګړې ستاسو وړاندې کړم. په شام کې د بشر الاسد حکومت دی او د ده پلار حافظ الله اسد هم د ملک امیر وو یا ډیکټیټر صدر وو. دلته یو ډیکټیټر یا امیرانه استبدادي نظام دی. د پشام کې د بشر الله اسد حکومت ته د روس او ایران مرسته حاصله ده. پشام کې چې کوم دغه خانداني پاچاهي د څلوېښت پنځوسو کالو راسې ده نو دې ته سټریټیجیکلي د روس او د ایران حمایت حاصل دی. د بشر الاسد خلاف د کال 2010 نه اخوا د 2014 پورې هم د وخت په وخت باندې بغاوتونه شوي وو، خو هغه بغاوتونو کې بشر الاسد ډېر کمزوری شو، خو بیا هم د روس په مرسته، د ایران په مرسته او د ملیشو په مرسته باندې بشر الاسد په دغه بغاوت باندې قابو بیا مونده. د 2014 پورې وخت په وخت د مختلف خارونه یعنی د حکومتي فورسز دا مختلف خارونه چې کوم دي دا به باغیانو قبضه کول، د القاعده مختلف وینګز په مختلف نمونه باندې دغسې کردان هم دغسې حکومت مخالفه ډلې دي به وخت په وخت باندې آن اینډ آف خارونه قبضه کول، خو په ټول یا شام باندې قبضه نه وکړي. اوس حالات دې ته راغلي دي چې دا وخت باغی فورسز چې کوم دي یا باغیان هغه دمشق اړخ ته یعنی سرخار اړخ ته روان دي. دوه درې لوی ښارونه یې په تېر هفته لس ورځو کې فتح کړي دي، نن یو بل لوی ښار فتح کړی دی. اوس د شامی باغیان چې کوم دي د القاعده نه رابېله شوې ډله هغه او ورسره نور اتحادي سنی باغیان چې کوم دي نو هغه بشر الاسد د بشر الاسد چې کومه خبره ده هغه ورک دی. لیټسټ په ایکس باندې مې وکتل چې هغه دا وخت یې په دمشق کې یا په سرخار کې نشته، خو دا کنفرم نه دي. شامی باغیان دمشق قلخ ته روان دي، دوه درې ښارونه فتح کړي دي لوی ښارونه، او په کوم ښار کې چې اوس ډېر هما ښار نن قبضه اهمیت د بشر الاسد دپاره ځکه ډېر دی چې د دې ښار مغرب ته د بشر الاسد خاندان د ډېرې مودې راسې حکمران دی یا د ده آبایي علاقه ده. د هبا ښار چې دی هما د هما ښار مغرب ته د بشر الاسد او د ده د پلار حافظ الاسد قبیله ده، شیعه اکثریتي سیمه ده، کلی دی، وطن دی. نو که دا ښار نن چې دی سرنډر کړو نو دا یو لوی سیټ بیک و بشر الاسد ته. د بشر الاسد خلاف ما تاسو ته وی چې د القاعدې نه بېله شوې ډله او دغسې د کردو او حکومت مخالف نورې ډلې هم په جنګ اخته دي. دا جنګونه به وړاندې هم کېدل، بغاوتونه کېدل، باغیانو به د بشر الاسد خلاف جنګ کوو، د دې ډیکټیټر خلاف به جګړه کوله، خو دته به د روس فضايي سپورټ حاصل وو. اوس معامله دا ده چې روس د درې کالو راسې په یوکراین کې ډېر زیات بد بد ګیر دی. دلته هغسې آل اوټ سپورټ بشر الاسد ته نشي ورکولی چې ښارونه وساتي. اوس د شام په وچ چې دی نو هغه د مختلفو ښارونو نه پشا کېږي او دمشق اړخ ته باغیان پیشقدمي کوي. درې لوی ښارونه لکه د حلب ښار او اوس د هما ښار چې ما تاسو ته ووایي نو دا اسلامي انتها پسند یا داعش نه بلکې د القاعدې نه بېله شوې ډله چې دا تحریر الشام، هیئت تحریر الشام دا یو ډله ده او دا د القاعدې پخواني القاعدې نه رابېله شوې ده او دوی اوس دمشق خلخ ته روان دي د هما ښار نه. په یوه هفته کې دوی دوه درې لوی ښارونه ونیول چې په هغې کې حلب هم شامل دی. حلب په 2011 نه د سمه پورې وخت په وخت باندې باغیانو نیوه، خو هغه وخت یو ځل بیا در یادوم چې د روس او د ایران سپورټ ورته حاصل و. ایر سټرایکس به رشیا کول د بشر الاسد په مرسته. دا د بشر الاسد د روسي بلاک اتحادي دی. ستاسو کمنټونه اړخته راځم بیا وروسته په هغې غږیږو. او خلک چې کوم دی نو دا لګیا دی کړن کېږي کډې په سری د مش طرف ته چې باغیان پیشقدمي کوي نو خلکو ته یو لوی ستونزمن ژوند ور په غاړه دی. اوس یو لوی تکلیف او لوی عذاب نه به تېرېږي ځکه چې
جنگ چې کله دمشق ښار ته ننوځي یا د ښار په حصار کې جګړه کیږي، د ښار ګیر چاپیره به سرکاري فوج مزاحمت کوي، باغیان به کوشش کوي چې ښار قبضه کړي، نو په دغه عمل کې به د ډیرو خلکو ژوند د لاسه ځي. او دغسې خلک غواړي چې د جنگ د راتلو نه مخکې ته دغه ښار نوزی یا پورم نه سیمو ته لاړ شي. خبره دا ده چې د هما او د حلب ښار چې کوم دی، دا په سټراتیژیک اعتبار سره د بشر الاسد دپاره ډیر لوی سیټ پیک و. او اوس داسې ښکاري په ایکس باندې ما وکتل چې بشر الاسد اوس په شام کې په سیریا کې موجود نه دی یا بهر ته وتلی دی، شاید ایران ته تللی وي، شاید د روس اتحادي هیوادونو ته پناه وړی وي، او دا هم کیدای شي چې روس ریسکیو کړی یا رشیا ایر ریسکیو کړی یا اسکار کړی یو ملک نه ویستی. خو بهرحال هیئت تحریر الشام چې کوم دی، نو دا وړاندې مې درته وویل چې دا د القاعدې نه رابېلې شوې ډله ده، او مخکې د مذهب په بنیاد باندې سرګرمیانې ډېرې کولې، خو اوس د مذهبي ټچ نه زیات قومي او سیاسي ټچ یې خپل هغه ته ورکړی دی، خپل تحریک ته ورکړی دی. او د شام د بشر الاسد خلاف او د سنی د شیا حکمران خلاف کردان هم دي، او کردانو ته بیا د ترکی سپورټ حاصل دی. اوس دا ګڼلی شي چې کوم باغیان دي، نو دې ته د ویسټرن بلاک یعنی د امریکن بلاک حمایت حاصل دی، کوم چې هیئت تحریر الشام او د کردانو ډله ده. نو دوی ته د مغربي بلاک، د ویسټرن بلاک او د یورپ یا رشیا مخالف طاقتونو حمایت چې دی، نو دا حاصل دی. اوس ټوله توجه د خلکو د شام په صدر باندې ده، چې د صدر درک ولګي چې آیا واقعي د وطن نه وتلی دی. نو پوځیان بیا نشي کولی چې ها دا شم لګي زو خبره ټوله واوره شرم وکړه. یو ملګري لیکلي دي ایم ډي خان وته ښه جواب ورکړی دی پورې ودر. خبره دا ده چې اوس بشر الاسد به که ریسکیو شوی وي، د وطن نه وتلی وي، دمشق یې پرېښی وي، دمشق ښار ډیمسکس چې ورته وایي که هغه یې پرېښودی وي، نو بیا به د حاکمې ډلې دپاره یا د حاکم فوج دپاره به دفاع ډېره زیاته ګرانه شي. کله چې یو د هیواد سرلښکر یعنی اعلی سر قومندان چې کوم وي، چیف آف کمانډ یا څه ورته ویلی شو، د ملک صدر یا وزیر اعظم د چا په لاس کې چې اختیار وي، څوک چې د فوج عملاً کمان کوي یعنی اصولاً او عملاً، نو هغه که د ملک وتلی وي، نو بیا د فوج دپاره مقابله یا د مشق ښار ساتل به ډېر زیات ګران شي. د باغي ډلو چې هغه سنی اکثریتي دي او د شیعه حکمران یا بشر الاسد چې رشین بیک حکمران دی، د هغې خلاف جګړه کوي. خبردار چې په شام کې مالي بحران هم دی، او د سرکاري فوج استعداد یعنی کیپیسټي هم د جنگ کولو نشته، تنخواګانې ډېرې زیاتې کمې دي. بله خبره دا ده چې په تېر په روانه دهایي کې او په تېره دهایي کې یعنې په د 2010 نواله د 14 پورې دغه پوز ډېر زیات ځپلی شوی دی. نو دا یو مشکل دی چې لوجسټکس د دوی مورال دا رشیا مرسته ورته هم حاصل نه ده، نو په مورال به ډېر خراب اثر وي. د لاجسټکس تنخواګانې، استعداد، کیپیسټي، ټرینینګس، پرسنل، دغه افرادي قوت او دغسې د هتیارو حساب سره یعنی د وسلې حساب سره دغه په لاجسټکس کې راځي. نو د دغې نشوالی یا کموالی دا به یو ډېر منفي اغېز وي د شام په سرکاري فوج باندې. او داسې ښکاري چې سنی اکثریتي یا د حکومت مخالف چې د هغوی دپاره باغیان دي، موږ ورته باغیان ځکه وایو چې فیلحال هلته چې کوم حکومت دی یا رژیم دی، نو دا د هغوی باغیان دي. هغوی ته لاس بری اوسه پورې ترلاسه دی. په تېر هفته دوه کې هغوی د حلب او د هما ښارونه پته کړي دي، او د هما مغرب ته د بشر الاسد خانداني کور دی، ځای دی، کلی دی، وطن دی، سپورټ دی. نو دا په دغه اخلاقي او سټراتیژیک یعنی یا سیاسي حساب سره به هم دا لویه ماتې وي چې د پیدا وخت یا د ده سټرانګ هولډ چې چېرته دی یا د ده فوټنګس چې چېرته دي، د ده بنیادونه چې چېرته دي، هغه ښار ونیولی شي. مخکې دا جنگ تقریبا دیو بیللی و په تېره دهایي کې خبره کوم، په تېره اشاره کې یا په تېره لسیزه کې چې کله القاعده او مختلفو ډلو د حکومت خلاف جګړه کوله. خو په هغه وخت کې بیا یو ځل تکراروم چې د روس په مرسته باندې بشر الاسد خپل اقتدار راټینګ کړی، او د پلار هم د اوږد وخت لپاره په دغه ملک کې ډکټریټر یا استبدادي نظام جوړ کړی و. د لوی وخت لپاره 15 کالو لپاره حکمران و. د هغه د وفات وروسته بیا د زوی
پایا په جان نشین شو په تخت باندې کېناستو او خبردار چې د شام د فوج نه صرف ډېر خلک یې په تېر لس 15 کاله کې په جنګونو کې مړه دي، بلکې ډېر خلک تښتېدلی هم دي د فوج نه. یعنی سرکاري ملازمت یې پرېښی دی، ولې د ژوند خطر دی پکې، تنخواګانې ډېرې زیاتې کمې دي، ټریننګ هغسې سهولتونه ورته حاصل نه دي، روس ورته لاجسټکس هغسې نشي ورکولی ځکه چې روس بل اړخته په یوکراین کې اړم دی. زه راځم دا اے ام ڈی خان صاحب دی ملګری ته جواب ورکړی دی چې ته بیا د ښاغلي کلي ته بیا د کوپارو طرف ته کوي، موږ د کوپارو د چا طرف نه کوو، موږ به هغه څه وایو چې په ګراوند ډېر حقیقت څه دی، خدای دې هغه وکړي چې د ټول انسانیت پکې خیر او زموږ ټولو کې خیر وي. بهرحال اے ام ڈی خان صاحب جواب ورکړی چې دا شم لوګری ملګری اول ټوله خبره واوره. نو بعضې ملګري که د سره نه خبره نه یې اورېدلي، ساجد احمد شینواري نو ریوایند کولی شي، او ایوب خان ایوبیر هم راغلی دی. د د تیر کال او فکر کوم روان کال او دا تیریدونکي کال کې د شام د خوست په تنخواګانو کې د بی بی سي مطابق 50% به یک جنبش قلم کمی راوستی شوی دی. یو طرف ته تاته د روس حمایت نه دی حاصل، بل طرف ته ستا مخالفې ډلې ډېرې مضبوطې دي او وخت په وخت باندې پیش قدمي هم کوي، او ته د خوست په تنخواګانو کې کمی هم کوي په داسې حالت کې چې خلک پکې ډېر مړه دي، او د دې تر څنګ دا هم چې خلک فوج ته نه راځي، لښکر ته یعنی عسکرو ته عسکرۍ ته نه راځي، او ته تنخواګانو یعنی هم کمی، نو دا به یو ډېر زیات لوی مشکل دی. اوس د هما کې د روسي پیزاییو ته مدد حاصل و په هما ښار کې بچ کولو کې، خو دا هغسې نه و آلو چې موږ څه ته وایو یا فول سپورټ نه و، ځکه چې د روس خپلې ډېرې زیاتې مجبورۍ وي، او په درې کال نه په یو معمولي د مغرب سره لګېدلي په یو معمولي سیمه کې نښتی دی. ستاسو کمنټونو اړخته به راځم، خو دا وه چې ښکاري داسې چې د بشار الاسد رژیم چې دی نو هغه په نسکورېدو دی. که دمشق اړخته ډیمسکس ته باغیان زي یا د حکومت مخالفې ډلې دغسې پیش قدمي کومه چې اوس روانه ده او د روس هغسې سپورټ نه یسم چې په ماضي کې و، نو ډېر زر به واورئ چې بشار الاسد دړن تخته یا دغه تخت راپریوتو. بهرحال هر عروج له سوال وي، د پلار هم د لوی وخت لپاره حکمران پاتې شوی و، ډیکټیټر و، او دی هم 13-15 کاله کې د سروایو کوو، مختلف جنګونه سروایو کړو، ځان یې بچ کړو، خو دا ځل ښکاري داسې چې لوبې ختمېدو والا دی، پروګرام وړلا چې څه کوي. او دا ده چې د امریکې بی بی سي لیکلي دي چې په ماضي کې د امریکې باغیانو ته هغسې مرسته نه وه حاصله کوم چې پخوا څنګه چې د روس مرسته حاصله وه. روس مرسته ورکوله بشار الاسد ته، دا د بی بی سي یو خبر دی، د هغې نه مې دغه اقتباسات درته راخلمه تر څو یو اجمالي یا یو هولیسټیک اندازه تاسو ته وشي چې په شام کې څه روان دي. په شام کې به د شامي حکومت د بچاو لپاره کومې ډلې راځي؟ نو شاید حزب الله یا هغه ایرانی بیکټ ملیشیاس چې کوم دي، نو هغه به د حکومت عسکرو ته د تحفظ ورکولو یا د حکومت د بچ کولو لپاره به یا د بشار الاسد د مرستې لپاره به بهر حال جګړه کوي. سمیم صافی صاحب، ځکه چې دغه بشار الاسد اتحادی دی د ایران او ورسره ورسره د روس، د حزب الله نوی سربراه چې کوم دی نعیم قاسم، هغه اعلان کړی دی چې زه به د شامي حکومت سره به مونږ ولاړ یو، او د صدر بشار الاسد خلاف چې کوم سازش دی نو دا اسرائیل او امریکن بیک دی. دا نعیم قاسم وی کوم چې د حزب الله سربراه دی، او دا مو وړاندې هم ذکر وکړو چې داسې ګڼلی شي چې باغیانو ته یا د حکومت مخالف لښکریانو ته یا د حکومت مخالف جنګیالو ته د مغربي بلاک یا مغربي ډلې مرسته حاصله ده، او دا نعیم قاسم تور هم لګولی دی چې موږ د بشار الاسد سره ولاړی، د شامي سرکاري فوج سره به ودرېږو، او یا د اسرائیلو خلاف او د اسرائیلو او د امریکې خلاف د دغه ډلې چې مرسته یې ورته د امریکې او د اسرائیلو حاصل ده، د دې خلاف به جنګېږو، د بشار الاسد حکومت به بچ کوو. دا د حزب الله ډلې د مشر خبر بی بی سي راغستلی.
دا د چې ځنې پوځي دستې هم رسیدلی دي د حزب الله، او ظاهره خبره ده د کوم چې بریګیډز دي د دی نور د ایران چې کوم قاسم سلیمانی چې و هغه هم دلته ډېر فعال و، په عراق کې، په شام کې، سیریا کې، عراق کې، او د کردانو په سیمه کې. نو هغه مخکې هم فعال و، بیا دغلته په شام کې فکر کوم وجلې شوی هم و، په شام کې په اسرائیل په د ایران په یو سفارتخانه باندې یا سفارتي احاطه باندې تیر میاشت کې بریدونه کړي وو. 15 شپږ لوړ پوړي چارواکي یا اعلی چارواکي هم د منځه وړي وو، یعنې وجلي وو. نو دا ده چې ایران به د تیر په څیر هغه سي بشر الاسد بچ کی کنه. د روس خبره خو ما وړاندې وکړه چې په یوکراین کې ډېر زیات انګیج دي، او ایران ته هم سیټ بیکس شوي دي، په خصوصا د اسرائیلو سره چې کومه جګړه په فلسطین کې روانه ده، د حماس او بیا د غسې د حزب الله دا دوانه ډلې ایران سپورټ کوي، ایران ورته سپورټ ورکوي. نو هغو دوانو ته سیټ بیکس روان دي، یعنی دا جګړه چې د اکتوبر 2023 نه اکتوبر پسې بیا د 24 هم راغی، او دا د 2 میاشتې پسې د پاسم تیرې شوې. نو حماس ته چې هغه د ایران بیکټ ملیشه ده یا لښکر دی، او حزب الله دوانو ته لوی نقصانونه شوي دي، او نه صرف دغه پراکسیز ته نقصانونه شوي دي، بلکې ایران کې دننه په تهران کې یا امریکای سترایکس کړي، اسرائیل سترایکس کړي دي، او اسماعیل هانیه وجلې دي. نو دغه یو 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 مشکل دی ایران ته، چې ایران د اسرائیل په مقابله کې تر اوسه پورې په یو 13-14 میاشتو کې ډېر کمزوري حیثیت سره وي. نو آیا دا به د بشار الاسد دفاع وکړی شي که نه؟ رازو به ستاسو کمنټونو اړخ ته. سیرین ګورمنټ اوس ډېر په لږ خطه کې حاکم دی، کوم چې د بشار الاسد دی حکومت دی، نو هغه په ډېر محدود سیمه کې دی اوس. په ایکس مې خبر کتلی و چې بشار الاسد دا وخت په شام کې نشته. هیئت تحریر الشام چې کوم دی، نو دا د القاعدې نه رابېله شوې سخت دریزه سنی ډله ده، چې اوس د مذهب یا د مسلک نه زیات سیاسي شعارونه یا پولیټیکل سلوګنز کاری، او ورته د کوردو حمایت هم حاصل دی. کوردانو د کوردانو د القاعدې او داعش ترمنځ هغه زړې قیسې په خپل ځای په عراق کې بالخصوص، خو اوس چونکې د دوی دښمن چې دی نو هغه یو دی، نو دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے. خبردار دا ایک دیو کھڑی دا، او دا غسی دہیت تحریر و شام نا علاوہ کردش چکم ریبیلین آرمی دا آغا و نور تحریکونه اوسو دا مش کڑخت روان دی. ماضی کې بشار الاسد ځان څنګه بچ کو؟ نو بی بی سی لیکلی چې ماضی کې دا و چې د مخالف ډلې به اتحاد نه کوي. د مخالف ډلو اتحاد دا چې کردان دي، نو هغوی د القاعدې سره څنګه تله؟ ځکه چې هغوی ته یو ځان له هغوی تحریک چې دی نو هغه نیشنالیسټک و، یعنی نیشنالیسټ و، قام پرستی باندې مبنی ډله ده کردان، یا د کردانو پارټیانې، یا د کردانو چې کوم لښکرې دي یا تنظیمونه دي، یا چې کوم ملیشه ده کردش ملیشه ده، نو هغه په قام پالنه باندې دی، یعنی د قامي بنیادونو دی، په نسلي بنیادونو باندې جګړه کوي، ازادي غوښته. نو د هغو او د القاعدې دغسې اتحاد نه رامنځته کېدو، او دې اتحاد نه کېدو وجه وه چې بشار الاسد ته اج حاصل و، سبقت و تحاصل و، باغیان تقسیم و، باغیان متحد نه و، باغیان په یو لړۍ کې نه راتله. نو همدا وجه وه چې بشار الاسد خپل اقتدار بچ کو، و اقتدار کې د پلار په شان یې د اوږد وخت لپاره دوام ورکړی و. خو هغه کارډ هم، یعنی دلته اوس که موږ ریفریس کوو دا ټوله معامله دوباره راخلو، نو بشار الاسد ته دوه لوی سیټ بیکس دي. یو د رشیا او ایران هغسې سپورټ نشته، ځکه رشیا په یوکراین کې ښکیل ده د 3 کالو راسي، بل ایران د 1.5 کال راسي ښکیل دی سره د خپل پراکسیز د اسرائیلو خلاف، او ډېر زیات مورال خراب دی. دغسې د روس هم یوه بشار الاسد دپاره بچ کېدل اوس ځکه ګران دي. بله خبره دا ده چې د بشار الاسد مخالفې ډلې که هغه سنی اکثریتي سخت دریزه اسلامي ډلې دي، او که کوردش نیشنالیسټي او نور واړه تنظیمونه، نو دا دې پرله په یو پلیټفارم دي، یعنی اکای کړي ده، اکټای کړی دی، یو یونیټي راوستي ده په خپل کمانډ کې، او
د بشر الاسد خلاف یا د دښمن خلاف کم از کم یو دي، نو دا دواړه نقطې اوس د بشر الاسد اګینسټ زی، او داسې ښکاري چې ډېر زر به باغیان یا د بشر الاسد مخالفه ډله په الحال دغه باغیان دي، او دا به په شام باندې حاکم شي. د بشر الاسد د تښتېدو خبر که رښتیا وي، نو دا قصه به بیا ډېره زر راغونډه شي، د سرکاري فوج د سقوط یا د دمشق باقاعده هغه سرخار دی، د هغې بیا خپل اهمیت دی، یو علامتي اهمیت یې وي، خو د دې نه علاوه یو اخلاقي او سیاسي اهمیت د هماغه ښار چې و نو هغه هم و حلب، حلب چې ورته وایي، نو د هغې ښار قبضه کېدل، دا په ماضي کې هم باغیانو قبضه کړی دی، خو دا ځل یې قبضه کېدل یو لوی سیټ بیک و د بشر الاسد دپاره او د سرکاري فوج دپاره. او سرکاري فوج مسلسل لګیا دی په شاه باندې تنبیهي. نو ساجد احمد شینواري صاحب ډېر زیاته مننه، او چې کمنټ یې راوکړو سمیم صافي صاحب، اوس به راشم ستاسو کمنټونه اړخته. ماته پته نه لګي چې ملګري ما کتی شي که نه. اوس حیات جرار صاحب ته د کراچۍ نه سلامونه مې ومنه قربان، او ایوب خان په خړ سیلاب دی خدای ټول ویسي، سیرین میاندې والا مې مازغي را لو خوړل، ایوب ایوبي صاحب وایي، ایوب خان ایوبي صاحب ډېره مننه. نو ملګرو نه مې پوښتنه دا ده چې کمنټونه راته وکړي. شاه صاحب حسن راغلی و، یو نظر مې دغه کمنټ ته مخه تېر شو. کورې ودان چې په خپل مصروف وخت کې راته وخت راوباسي او اوري مې، نو دا اوس هغه خبرونه وو. ایم ډي خان صاحب چې تر اوسه په شام کې سر روان دي، او غوښته مې د شپې باندې 1 بجه شوي ده، 1:30، نو که اوس زه وپوهېږم چې ما ملګري اورېدی شي او کمنټ راته وکړي، نو بیا به زه ستاسو کمنټونو نورو کمنټونو اړخته راشم. خو فی الحال ما ته نه ښکاري چې څوک ما کتی شي که نه، زه پوهېږم نه پوهېږم. اېنیوی ابو محمد الجولاني چې کوم دی، نو دا د هیئت تحریر الشام سربراه دی. ابو محمد الجولاني دا یو ځوان دی، او د په حلب ښار قبضه کولو کې لوی کردار ځکه دی چې دی د باغي پوځ یا د سنی اکثریتي حکومت مخالفې ډلې کمانډر دی، ګریواله کس دی. که تاسو وګورئ عسکري لباس یې اچلی، ابو محمد الجولاني، او دا د هیئت التحریر الشام چې کوم دی نو کمانډر دی. اوس هیئت التحریر الشام د کوردیش ریبیلیون آرمی سره یو ځای دی، او د بشر الاسد خلاف جګړه کوي. دا د عالمي سیاست کې موږ چې لږې ګوتې ووهو، تر څو چې موږ څومره چې پوهېدمه یا څومره چې مې اختصار د بی بی سي د یو آرټیکل تاسو ته په پښتو ژبه کې ریلیټ کولی شو، د ماضي د ځینې معلوماتو په اساس باندې د راتلونکي وخت لږ ډېر سینې دي، چې څومره خبر ومه یا د دغې ټولې منظرنامې نه چې څومره خبر ومه، نو هغه مې یو نچوړ ستاسو وړاندې کېښودو چې تاسو ته یو هولیسټیک ویو راشي، یا اجمالي خلاصه تاسو ته مخ راشي چې دغلته روان څه دي یا څه غواړي خلک. اوس کردان چې کوم دي، نو کرد په عراق کې هم دي، کرد غواړي چې د ترکیې ځینې سیمه د ترکیې ځای صحیحه په هغې کې هم د دوی وطن ته وربېله شي. کردان یو ډېره لرغونې ډله ده، یو ډېره کلتوري ډله ده، او ډېره بادر خو خیر بهر حال قومونو په تور نه، خو پاشل شوي دي په درې څلور هېوادونو کې پاشل شوي دي، تقسیم دي کردان. نو هغې یو نېشنلسټ غوندې پولیټکس کوي، سمیم صافي صاحب هغې د ژوند غواړي چې هغه وکړي د ژوند دپاره، د خپل قام دپاره، یو ځان له کردستان باقي ده د شام حصه د عراق، او دغسې کم کم ځای کې عراق په شام او خو د ترکیې ځینې حصه. مخنه غواړم نو دا د ترکیې خو اوس خو سپورټ هم ترکیې ورکوي، ترکیې دغلته چې څه د دوی و نو تر کافي حده پورې رضا کړي دي کردان. خو دغه به زه بیا لږه ریاسس کړم، په دغه به بل وخت خبرې وکړو. او ابو جولاني چې کوم دی، نو دا د بشر الاسد خلاف متحرک مرکزی رهنما دی، او د حلب صوبې باندې چې قابو ده بیا موږ، نو حلب دومره لوی ښار دی چې د شام په لږه آبادۍ کې ته دېرش لکه آبادي ده، دېرش لکه آبادي ډېر لوی ښار وي، لکه راولپنډۍ چې واخلو چې 25-30 لکه آبادي ده، پېښور 18 لکه آبادي ده، نو تاسو اندازه لګوئ چې د حلب ښار څومره لوی ښار دی، حکومت څومره لوی سیټ بیک وشو بشر الاسد ته.
بیا ابو محمد الجولانی چې کوم دی نو دا د بی بی سی مانیټرینګ والا وی چې د تاریخ او ځای پیدایش یعنی ډیټ اف برث او پلیس اف برث د دې باره کې معلومات کنفرم نه دي یعنی حتمی نه دي. د اقوام متحده د یو رپورټ مطابق د پیدا شوی دی د 1975 نه د 1979 1979 په دغه سالور 1915 نه د 1918 په دې سالور 15 کاله کې دا پیدا شوی دی. خو انټرپول کوم چې انټرنیشنل پولیس دي نو هغې وایي چې دا د تاریخ پیدایش 1975 دی 1915 دی. بیا امریکای کم ټلویزیون نتورک چې دی پی بی ایس نو هغې د انټرویو مطابق یو انټرویو ده کړې ده او د اصلي نوم چې دی نو احمد حسین ابو الجولانی دی ابو جولانی نو دا ابو احمد حسین د خپل نوم دی او ابو جولانی د څه کوي چې دا د ګولان د غرونو ګیر چاپیره د خاندان تاریخ تعلق دی لکه سړی چې د هندوکش ګیر چاپیره پیدایي یا سړی وایي چې دا د پوټوهار یا کوسار یا کوستانی نو په دغه حساب سره د ګولان د هایټس چې کوم دي دا واړه واړه غرونه چې دي د غرونو کومه سلسله ده یا د وړو غونډۍ دي دا کومه سلسله ده نو د ده خاندان هم تاریخي طور لکه د کوستانی یا زمونږ ګجر رونه چې کوم دي یا زمونږ داسو کوستان والا دي یا مونږ وایو چې دا د هندوکش په چې دي پښتانه نو په دې حساب سره د جولان یا ګولان هایټس سره د خاندان تعلق دی د احمد حسین الجولانی نو په دې وجه د خپل نوم سره دغه سپیکس لګولی دی. او د په انټرویو کې امریکن پی بی ایس نیټورک ته دا ویلي وو چې دی د سعودي عرب په سرخار ریاض کې پیدا شوی دی او د ده والد صاحب هلته پټرولیم انجینیر و یعنی په سعودي عرب کې پټرولیم انجینیر نو ظاهره خبره ده په سعودي کې چې یو سړی پټرولیم انجینیر په 1980s کې د نن نه 45 کاله وړاندې نو دا به پړه لیکه خاندان دی مطلب دا چې لوستې خاندان دی ویل ویلا فوت ویلی شو یا ویل ټو ډو یا ان اپ سټیبل لکه پټرولیم انجینیر چې د او یا یم کې سبق ویلی د پلار خبره کوم پات یا یم کې بیا په سعودي عرب پر یاس کې پټرولیم کې ملازم وی انجینیر وی نو ظاهره ده چې هغه تنخواه او د هغه لایف سټایل به او یا د هغه پرورش نو د ده هلته پرورش شوی دی خو د ده پلار بیا په 89 کې واپس شام ته تللی دی یعنی پټرولیم انجینیر و پر یاس کې او دی هلته پیدا شوی دی د ده پلار پټرولیم کې کار کوم دا هغه د ده لږ تعارف دی یخنی ده. او مخکې د القاعده کې و اوس هیئت تحریر الشام د دې کمانډ کوي یا مرکزي کمانډر دی او ابو مصعب الزرقاوي په نږدې ملګرو کې ده او ابو مصعب الزرقاوي د دولت اسلامي شام او العراق چې کوم دی عراق او شام نو د هغې کمانډر و سربراه و ابو مصعب الزرقاوي څه موده مخکې خا په 2006 کې بیا د لبنان ته د کله چې زرقاوي وجل شو نو دی بیا لبنان ته منتقل شو او دلته بیا دغه تنظیم جوړ کړو د شام نومې لبناني ډلې له تربیت هم ورکو بیا وروسته د القاعدې نه دغه خپل تنظیم اوس چې کوم د تنظیم دی نو دا یې رابیل کړی دی. اوس ایوبي صاحب راته ووایي چې څه حساب کتاب دی شامیان څه نظر لري دا ده چې بیا د څه وخت کې عراق ته هم تللی وو بي بي سي لیکلي او دا چې د څه وخت لپاره د امریکایانو په جیل کې هم وو په عراق کې او په دغه جیل په دوران کې دی بیا په داعش کې هم شامل شوی دی. نو دغه ټول موضوعات بیا تاسو ځان وروسته تعقیب کولی شئ فالو کولی شئ. خو د لبنان یو اخبار دا دعوه کړې ده په 2011 کې چې دی شامی نه دی او د پلار د شام نه دی او دی نه په سعودي عرب کې دی بلکې دا عراقي شهري دی او د نوم مخه وجه فلوجه ده یعنی مخکې بی بی سي اقتباس مې راواخیسته چې جولاني ورته په دې وجه وایي چې دا د ګولان هایټس د خاندان تعلق دی یا د ګولان د غرونو سره. خو بیا لبنان اخبار یو دعوه کړې ده چې الجولان چې ده سره دی نو دا تعلق د فلوجه نومې علاقې په وجه باندې ده سره ده نوم لګېدلی دی. خو بهرحال دا اوس مختلفې اندازې دي د احمد حسین الجولانی او دی په 2011 کې بیا
د ابو بکر البغدادي نه جدا شوی دی، دغه د دولت اسلامي نه جدا شوی دی، او ځان له خاخې په 2012 کې بیا د جبهة النصرة په نوم جوړ کړی و. او اوس چې کوم دی، نو بیا په 2012 کې جبهة النصر او دولت اسلامي انضمام وشو، خو الجولاني دغه رد کړ او د ایمن الظواهري حمایت یې وکړو، کوم چې پخوانۍ القاعده ده، یا د اسامه بن لادن چې کوم القاعده ده پخوانۍ، نو د هغې حمایت یې وکړو. او اوس هیئت التحرير الشام په نوم باندې د جبهه یا د ډله یا د انډي والي ده، او دغه د بشر الاسد خلاف جنګېږي. شاید په راتلونکي وخت کې په عراق کې د دغې منطقې په سیاست کې د ده یو مهم کردار وي. او بشر الاسد ته شکست وه، او د اتحادیانو ته یو قسم شکست وي، یعنی ایران ته، ایران بیک ټو ملیشوس ته، او بالخصوص رشیا ته به یو لوی شکست وي. دا چې اوس دې ته د امریکې څومره مرسته حاصل ده یا د اسرائیل واقعي مرسته شته که نه، دا به ډیبیټیبل وي په دې په راتلونکي کې، د شواهدو قرائنو په حساب سره بحثونه کېږي او کتلی به شي. نو د دغه لنډ تعارف هم وشو، ما ته هم څه معلومات لږ ډېر رال. د حلب نه وروسته د هما ښار چې دی، نو هغه هما یا هم ښار دی، هغه هم قبضه دی، او دمشق اړخ ته روان دي سرکاري پوځونه. د هغې مورال چې دی نو هغه ښکته دی، یو خو د دوی هلاکتونه کېږي په 13 اشاره کې. ما تاسو ته وی د بشر الاسد په مشرۍ کې چې کلم باغیانو د دوی خلاف جګړه کړې د حکومت خلاف، نو کاره خبره ده مړی په جنگ کې کیږي، او په جنگ کې ګوړی نه پرویشل کیږي، په جنگ کې خواږه نه تقسیم کیږي، مړی کیږي. بیا اوس ورته د روس مرسته هم نشته، بل دا چې مخالفین د بشر الاسد ټول یو دي، متحد دي، او پوځ ته خلک نه راځي، د پوځ تنخواګانې کمې دي، د روس مرسته ایر سترایکس یا ایر سپورټ ورته نشته. دا ټولې خبرې به اوس اګریګیټ کیږي، او دغه اګریګیشن یا دغه اټاله کیدل د ټولو معاملات را یو کیدل چې دي، نو دا د بشر الاسد دپاره ښه شګون نه دی یا ښه منظرنامه نه ده. زه البته نه پوهېږم چې ما څومره کسان ګوري یا څوک نه کتی شي، ځکه چې کمنټونه راتګ هم بند شوي دي. ساجد احمد شینواري، شاید تاسو کمنټونه کوئ مګر زه به نه وینم، یا به څه کومه ټیکنیکل ایشو وي، زه به ریفرش هم کړم چې یو څه نیټورک به لږ بدل کړم، نو به ګورم چې که چېرته ماته لږ ډېره اندازه وشي چې ترانسمیشن روان دی که نه. زه اسې په یوه ساعه لګیا یم او بیا ته لږ ښه اوس پرته لږ اندازه کېږي چې اولس دولس ملګري شته. نو کنیکشن چې مې بدل کړ، یعنی بل نیټورک ته شومه، نو ماته اندازه وشوه چې هغه تعداد چې یاد هغه هم لس یولس کسه ښکاره شو، او شاید اوس کمنټونه هم راشي. اوس دوباره خپل مضبوط نیټورک ته اوړمه تر څو معامله یعنی ښه شي او سمه شي، او لس اته منټه نور هم وغږېږم. موضوع خو چونکې ما په ابتدا کې هڅه وکړه چې یو څه راغونډه کړم او یو خلاصه ستاسو وړاندې کېدم، تر څو تاسو ته ریزیوم شو، مطلب بیا د سره شو، مطلب ریکنیکټ شوم او سکرین مې لاړ شو، نو که اوس تاسو کمنټونه کوئ شاید ما ته راورسي، او زه یې د نشرولو یا ورباندې د ځواب درکولو قابل شم. خدای دې وکړي چې تاسو زما غږ اورئ، منځ کې قطع وصل شو، کنیکټ ډسکنیکټ شو، خو چونکې د سیګنلو دغه ایشو وي هر وخت وي، او ما ته خو کمره کې ډېره سوې، البته د کمرې سر ته چې وخېږم نو بیا ډېر زیات سټیبل کنیکشن وي او ډېر ښه نیټورک وي. خو دا ده چې په دې جمعې مدد د شپې په 2 بجې د کمرې چت ته څنګه خېږم، دا به ګران عمل وي. البته سمیم صافی سے یا غزلی ساجد احمد شینواری میں یقین دے، او زنی میں شازیب حسن میں یقین دے چې به اوري. البته سکرین ما ته بیا یو ځل سټیټک ښکاري. سټیټک مطلب دا چې ریاکشنز ما ته نه ښکاري، چې کمنټس کوي نوي کېږي، ریفریش کېږي نه. البته که څوک تر دې دمه اورېدلی یم، نو دا به ما احسان کړی. زه به ابو محمد الجولاني چې کوم دی، د هغه په مشرۍ کې سنی اکثریتي ډله چې کوم ده، نو دا د بشر الاسد خلاف دا وختي د مشق اړخ ته روانه ده، او ځای په ځای لوی ښارونه قبضه کړي دي، چې حلب او حما په کې دوه ښارونه دي، که زه صحیح پرونسیشن نه کوم، د دې دویم ښار حما په نوم باندې. نو د هغې لپاره ډېره زیاته بخښنه غواړم. البته د حلب د ښار 1.5 لکه آبادي ده، دا د پېښور نه تقریبا
شپېته او یا فیصده غټ ښار دی، نو د دغې د لاسه تګ دا د بشر الاسد لپاره یو لوی سیټ بیک دی. اوس چې کوم ښار نن قبضه شوی دی یا قبضه کېږي، نو دا د بشر الاسد د خاندان سیمه ده. یعنی دلته پیدا وخت شوی، د دې ځای د دې خاندان ته عروج میلاو شوی دی، نو دا هم یو لوی اخلاقي ماتې ده د بشر الاسد لپاره، او لوی بری دی د بشر الاسد مخالف باقي ډلو ته یا سني اکثریتي ډلو ته لوی لوی سکسس دی، لویه بریا ده. او روس د هما په ښار کې او د حلب په ښار په بچاو کې مرسته ورکړې ده، خو تاثیر یې نه دی کړی، یعنی رنګ یې نه دی راوړی، سخې نتیجې نه دي ورکړي. ښارونه دغه دوه لوی ښارونه چې دي، نو دا د اوسه پورې نه دي بچ شوي. او شامي فوج چې کوم دی، سرکاري فوج هغه په شا شوی دی. د هغې مې هم ځینې هایلایټس تاسو ته ووایي چې وجوهات څه دي چې شاته کېږي، یا ولې دي په شا باندې تمبۍ لګیا دي. مخالفین را یو دي، او د دوی قوت چې دی نو هغه ورو ورو پاشل کېږي. او د روس او د ایران هغسې مرسته حاصل نه ده څنګه چې ماضي کې وه. نو دا یو د خبرې یو بل انګل دی، یو بل اړخ دی. او دوی یو دي، نو د کامیابۍ امکانات یې ډېر دي. اوس دا چې ابو محمد الجولاني به په راتلونکي سیټاپ کې څومره کردار وي، خانه جنګي به کېږي که نه کېږي، دا خبرونه چې بشر الاسد تښتېدلی دی. نو که بشر الاسد د ملک نه وتلی وي، ریسکیو کړی وي، ایران اسکاټ کړی وي، ویستلی وي رشیا یا بل طرف ته تللی، نو بیا به دا within 24 to 48 hours، یعنی په څلوېښت نه اته څلوېښت یا زیات نه زیات دوه او یا سل ګنټو معامله به وي. ځکه چې کله سر لښکر لاړ شي، یعنی پاکستان کې هم صدر انلیټر اسپریټ د ټولو په کاغذ په حساب سره سپریم کمانډر وي، صدر سپریم کمانډر وي. په پاکستان کې زرداری صاحب چې دی، نو دا د چیف آف آرمی سټاف، یعنی کاغذ حساب سره خبره کومه لکه عملا نه، خو دا د چیف آف آرمی، چیف آف جاینټ سټاف، چیف آف ایئر سټاف او چیف آف نیول سټاف، د دې ټولو د پاسه سپریم کمانډر چې کوم وي، نو دا ښاغلی زرداری صاحب وي. مګر دا د قانون نه وایي نه، یا کوم چې سټینډرډ آپریټنګ پروسیجرز دي د هغې مطابق عملا، نو هغه بیا تاسو په خپله باندې درک لګوئ. لالا پروجیکټ پښتو کې تېرې ورځې تاریخ درځن زم دولس درځنه څلېرویشت او نو اوس داسې ده چې په څنګه تا وویل تا چې وفرمایل نو که بشر الاسد تښتېدلی شازی بسن، نو د دې مطلب دا چې دا به د یو څو درځنو دوه درې درځنو د ګنټو معامله وي، چې حلب حلب چې ورته موږ په پښتو اردو کې ویلی شو صحیح پرونسیشن لپاره مخنه واړو، دا لوی ښار دی. نن یې د ابایي ښار چې کوم دی، د پلار د نیکه د سیمې د ډلې قبیلې د مسلک چې کوم لوی ښار دی، هغې هم د لاسه ورکړه. نو مطلب دا چې ښه په کامیابۍ سره ما ته لږ سکرین اوس لایو شو. سکرین لایو مطلب دا چې شازیف کمنټ را دی، نو ما ته اندازه شو چې یعنی په سکرین باندې اوس اسټیټیک نه دی، ډېر ولاړو مخکې لپاره ولاړو. باقي زه په سیاست کې دلچسپي ساتم، دا زما مجبوري ده او زما شوق هم دی. خو بس کله کله به تاسو سره هم په دغه علمي موضوعاتو غږېږو، دغه د مشرقي استاد سیاست کې فطري طور زموږ د خلکو دلچسپیانې وي. په کار ده چې بنده خبرېږي چې دنیا کې څه روان دي، کېره چاپېره څوک کوي، څنګه کوي، څه کېدو والا دي، او دغه ټول سچویشن انالیسس څونه چې معلومات راځي د هغې په بنیاد باندې سچویشن انالیسس څنګه څوک کوي، نو ښه خبره ده. یعنې موږ په سیاست لږ ډېر وپوهېږو، شاید ډېر به نه پوهېږو، خو بیا هم چې څومره ځان پوهې کولی شو په کار به ځان پوهېږو. مازدیګر چې کوم لایو کړی و، ماښام ماسپښین د اوو نه یا د اتو نه وروسته نیمه ګنټه، نو هغه وخت کې ملګري فعال ډېر و. دا وخت کې خو زما غوندې چې کوم زړه خونی خلق دی، یا عاشقان وي، یا چوکیداران وي زما شانې، یا په کار روزګار دي د شازیب غوندې، نو دا وخت صرف هغوی اخي. نو د هغې هم ډېره زیاته مننه چې سعادت یې راوبخ، وخت یې راکړه. البته د شام دغه ټوله کیسه چې څه روانه ده، تاسو کولی شئ چې ریوایند کوي. ریوایند مطلب دا ویډیو شاته بوزي، پنځلس شل دېرش منټه به زه غږېدلی یم، نو تاسو شاته تللی شئ او پوهېدی شئ چې یو
ډیر خونه ولکه یو خلاصا چې کوم د نوغه د استراتیجی ته بس کا موږ د یو بوت سره وکړو او بو خواته نشته. ایوب خان ای سی اب ډیر مننه او سمیم صافی وای چې زه هم کار کوم، نو بس زه هم کار کوم لکه صافی سیم زه خپل هم کار کوم، مطلب دا هم یو کار دی چې باندې خبرونه ګوري او ځنې هغه ملګري چې د خبرونو ډیر شوق نه کوي خو بیا هم کوی غواړي چې څوک ورته پښتو ژبه کې په اسانه تخلیص وکړي خلاصه وړاندې کړي، نو بس ما درته خلاصه وړاندې کړه چې دغلته څه روان دي، څه کېدو والا دي، امکاني خبرې دي او یا راغلي خبرونه دي. نو تېره ورځ یو په درې ورځو وړاندې هم په شام کې په څه روان دي، نو دغه موضوع مې یو ویډیو هم لوډ کړې وه. خو چونکې زموږ د خلکو په سیاست کې په عالمي سیاست کې ګوتې وال ډېر شوق نه وي، زما ذاتي طور شوق وي ایوبي صاحب چې یا سمیم صاحب صاحب چې زه په سیاست کې ګوتې ووهم، نو زما د حده پورې ځای کې د زر 1500 کسانو هارډ دلچسپي اخیستې وه چې په شام کې څه روان دي. دلته یعقوب آزاد راغی، دلته یو دی باغی پټکی خوا بده کړه، هغه څه سو باغی مطلب دا چې ګوره د یو نظام خبره ده. یعقوب آزاد صاحب هغه خوا پی ځکه بده کړه چې هغه د سنی او شیعه په پریزم کې یا په دغه نقشه کې ورته کاته، او موږ ورته د سیاست دی او طالب علم چې کوم طالب علمانه رای دی، یعنې اوس یو حکومت دی هلته، ښه دی نه ښه دی، سنی دی شیعه دی عیسائی دی مسلمان دی، مطلب دا کومې ډلې که په حق هم وي که نه وي باغیان ویلی شو، مطلب دا چې بغاوت یې کړی. نو باغی که هم داسې لفظ نه دی، ما ته پته وه یعقوب آزاد صاحب چې هغه به طبیعت په دې خراب کړی و چې ما ته یې لیکلي وو چې ته د بوش ملګری یې. نو فلحال چې کوم هلته حکومت دی نو د هغې مخالفې ډلې چې دي نو دې ته موږ باغیان ویلی شو. ایوب ایوبي صاحب خدای دې وکړي چې تاسو سره هم ملګری یم. ما مخکې هم کمنټ کړی و چې کار کوم شین چای ورته څښم، نو ښه خبره ده ما ځان لږ کیټل اخیستې دی، ملګري راغی لږ ته کیټل اخیستې، خو دومره زحمت به اوس څوک کوي چې زه به ځان لکه هوا بیا مې ورور ته وي ټي بیګز یې هم راوړي دي. نو لا پویه پې نه یم اوس خو بېګین نشته، بېګي بله شل منټه کې راشي سمیم صافی صاحب، او په ژوند کې په لومړي ځل به ځان ته چې ځکه زه فزیکل کارونه بېخي نه شم کولی او نه مې چېرته کړي دي، خو دا ده چې اوس به سبا نه نن خو نه شوه سبا دغه کیټل باندې به ځان پوه کوم، دا الیکټرک کیټل دی هغه کې به ځان ته اوبه ګرموم او ټي بیګ به وراچوم او شین چای به جوړوم. خو فلحال دا زکام لږ ډېر ځپلی یم، نو بلډ پریشر بیا کمیږي، ضرور طاقت ور نه یم، او انډې وغیره او یخ سیزونه خو ګرم سیزونه خورم چې وجود مې ګرم وي، نو دا یخ چې کوم دی شین چای او داسې ډېر یخونه ځان ساتم تر څو بلډ پریشر مې کم نه شي، ولې چې بنده بیماري نو دا تبه چې سړی په لس دولس ورځو کې دوه درې ورځې ووالم طبي هغه سړی ډېر زیات کمزوری کوي، که بیا پسې شین چای څښم نو خوراک هم هغسې سم او ښه نه شم کولی، یعنې ښه دوا کې چې څه ته وایي خوراک کول هغه نه شم کولی، نو بیا مې بلډ پریشر کمیږي او زه نارملي بلډ پریشر زما کم وي، مطلب ډېر کله چې ما ته چیک کړي یا پریکټیشنر ډاکټر نو هغه ایران چې خو چونکې زه سروایو کوم سره، نو دغه انډې یا ګرم خوراک سره ګزاره کوم. نو سمیم صافی صاحب نارملي هم د شین چای خونه چې وایټ کولای شم وایټ کوم، او بیا چې کله بیمار شم بیا خو خوراک څښاک هم هغسې نه، ځکه تېر هفته لس ورځو کې زه دوه ځل زکام په تېزۍ دوه جټکې راکړې، دواړه جټکو کې دوه دوه ورځې تبه وه، او هغې ما ته یو لوی کمزوري مطلب فزیکلي ډېر خراب کړی. نو فی الحال مې یو خو دغه وجه هم ده چې ځان ته البته چې نارمل ټي چې کوم دی یا بلیک ټي بیگ سبا را پیدا کوم نو هغه بیا ډېر ښه، خو دا کیټل به زه یا پخلی به ځان ته په لومړي ځل کنټرول کړم، راکه سبا وکړم چې لومړي ځل خو نه مطلب ډېر کلونه بعد لنډه خبره ده سمیم صاحب پیسې شین چای ولا چې به درته زه دوړم. مننه ستا مینه هم پوره ده، موږ د بر وطن کې خو ډېر زیات څکلی کېږي، زما لومړي تجربې چې د نن نوې په دهایي کې هم د افغانستان د خلکو سره راتلې، د بر وطن د خلکو سره د پلار د ملګرو سره د ناستې پاستې کوله افغان ریفیوجی سکیم کې، نو موږ به حیران وو چې لکه بس ګوړه او خلک خوري او شین چای سکیم، دا زموږ لپاره ډېره حیران کول وه. اوس خو دلته هم ډېر زیات روایت جوړ شو د شین چای یا د قهوې د څښو، مګر په هغه وخت کې داسې ډېر عامه نه وه، ما سې وایي دا چې بیمار دی څوک او خاص حالتونو کې، خو ما به کتل چې دلته چې کوم
افغان ريفيوجيز او دغه سره به زمون تګ راتګ کېده خنداني هم نو غم خالي دي چلته مون حیرانو چې څنګه لکه ډېرې زیاتې کاوی استعمال کوي او اوس دلته هم خلق کوي مطلب د لر وطن خلق هم اوس ډېر زیات کوي. پېښور کښې هم مخکېنه رواج و، زه د خپل سیمې خبره کوم، دلته اوس ډېر رواج شو په دفترو کښې او په ناستو ولاړو کښې یا بنډارونو کښې د کاوې د خوراک نه وروسته. البته زه نن مې دې ټي بیګز هم شته واکټه لم شته خو نن مې جوړه نه کړه. خاص نیم ساعتي شي نو دغلته ډېر په ماشوموالي کښې به 90 خبره مې ته وکړه، 90 یا 2000 پورې یا 96 95 93 92 نو شیر سبزی کار کوي چې راج سبزی کار کوي د هغې زیاته تګ را تګ خانه ډېر نیم ساعت سره کېده. او بیا به زه وروسته هم سمیع الله قریشي صاحب و شرر صاحب چې دلته ور هم تګ را تګ پکېده، شاداب شفیق الله شاداب خیر میاض کښې اوسېده خو دلته شرر صاحب اوسېده شرر صافي. او سمیم ساعتي صاحب وایي چې زما خو تاسو سره ډېر وخت نه ملاقات کېږي، دا زما په ذهن کښې ولې نه راځي سمیم، ډېره بخښنه غواړم کېدای شي بیا به زه خطا کېږم، نن پوښتنه ما زه سم غلط غواړم خیر مونږ کښې صرف ځان پوهه کوه عجیبه جذباتي کار نور په دې کښې جذباتیت مونږ نه پوهېږو چې څوک خیږي څوک خیږي او څوک دې وګټي، نو مونږ صرف وایو چې لکه دنیا کښې بس څه روان دي. خو مزاد صاحب په دې کښې جذباتي ته وکړه خبره ټیک ده، مونږ ځان ور شامل کړی دی. هلته یو ملګري چې پخوا بده کړو عالم کښې د حکومت هر مخالف کس ته یعنی کوم چې انکمبنټ ګورنمنټ وي او د هغې خلاف څوک وي نو هغې ته او بیا وسله را پوچته کړي دې ته باغي وایي. هغه یو ملګري په باغي باندې خوا بده کړي وو، تاسو اشاره ما هغې طرف ته رکړي مونږ څومره جذباتي مخلوق دي او هغه خالص هم په دغه تناظر کښې یعنې څنګه چې تاسو انډرسټینډ کړه سی وی ټو مری رول ګل ظفر خان باغي چېرته رول جوړولو سخت نارې پکې چولې ایوب خان ایوبي صاحب سی وی ټو مری رول خو ډېر زیات بدنام دی، اوس مونږ دا غواړو چې یاره دې دپاره مغربي بلاک او رشین بلاک یا سوید پخوانی بلاک هم بهکې کپیټالیزم او سوشلیزم دواړه میلاو شي او د دې معاملې حل راوباسي. چا زه بسن صاحب زه په دغه باندې په دغه حتی ما بېګا هم ویدو بخښنې سره چې زه په مذهبي ټچ په معاملو کښې بل نه زه وایټ کوم، دا ستونزمن غوندې کار دی او د دې نه څه جوړېږي هم نه، او دلته پښتانه سنیان اکثریت خو لکه شیګان وروڼه هم ګوري چا په عقایدو پسې بالکل نه غږېږو او هر سړی بس خپل یو مسلک او دین کښې پیدا دی او موسټلي په هغې کښې مري اکثریت. نو زه ځکه ستاسو کمنټس ما وړاندې وکړه که شاهزاد بسن خو ما یو وایټ کړه شعوري طور یا انټنشنلي یعنې ارادتاً قصدن عمدن مې وایټ کړه ځکه دغه د هغې خپل فکرونه به یو زمونږ خپل دي، شاید مونږ ورباندې سم پوه نه یو یا هغې ته ځان سم ښکاري څنګه چې مونږ ته ځان سم ښکاري. په دغه کښې به مې لږ وبخې سمیم ساعتي صاحب ملاقات به کېږي خو زه به لږ کنفیوز کېږم کنې په بخښنې سره او زه خاص یم په دغه کیمپ پورې واک ته در ځم د دویم نه بلکې دوال بابا پورې هغه تړون شاه جهاله پورې شاید هلته هم کېږي. کله کله لږ سړی کنفیوز شي مخونه یاد ساتلو نومونه یاد ساتلو کښې ډېر بد خو نه ګزاره مې کېږي یعنې سهده پورې مګر بس کله کله بنده بعضې ځای کښې تېر وخوري تېر مې خوړلې او تېر به خورم خو که لږ راته تاسو کنټکس چولای خو یعنې هغه سیاق او سباق هم راته اوس کېښودو سمیم ساعتي نو بیا به مې ذهن کښې را شي دا امکان دی نه وي چې زه دې په اسانۍ سره څوک هېر کړم مګر پوهېږي چې لاو کښې زه لږ کافي په اسنې سره ناست یم. او سمیم صاحبي صاحب تاسو غواړئ چې خبرې وکړې خو بده مرغه نیټورک ما خو دوه ځل لاندې هغه سلو کنکشن یم دغه دې بیا راکړه نو هر یو څو سیکنډه به سلو کنکشن لاندې راځي کوم بریښي چې زه په دویم کس په اسانۍ سره وانغستی شم خبرې به ونه کړی شم نه بس معلومات که زه لرم هم شاهزاد بسن صاحب زه تاسو ته ما اکثر بیشتر دا جزانه درخواست کړی چې مذهبي عقیدوي حساب سره مسلکي حساب سره چا په عقایدو نه تنقید حق لرو او نه کښې څه جوړېږي نه دا
خکار دی او نو مزه بي ټچ اپ سياسي معاملات کې پکار دی البته سچويشن چې ته ویل هغه هغه تناظر کې نو وی چې د بشر مناسب خلاف چې کوم ډلې دي نو هغه سنی ډلې دي کوم چې په لا ټایم بینګ یعنی اوس چې کوم حالت دی یا کوم سټېټس کو دی یا اوس چې سره باندې دي ته موږ باغیان ویلې شو او دې طرف ته خپام د یعقوب آزاد وو چې د سوډاني ملګری دی یو ملګری په خوا بده کړی وه او هغه هم دې باغي ټکی زورل او کومنګ اصل کې مشکل دا دی چې موږ کمی نه د ټولو زمون ټولو چې موږ ټکی هم مسلمانان کړی ټکی هم کافر کړی دي حالانکه باغي څه داسې مناسب لفظ نه دی یو کس خبره چې چا چې کفر وکړو کامیاب شو مطلب د طاغوت نه چې کفر وکړو نو دا بیا کنټکسټ ولي دا لفظونه لکه باغي باغي خو خلق بزان سره په خپل ملي کې باغي بل سفر باغي یعنی دا باغي خو ډېر لوی تخلص دی او باغیانو څه ملګري بده ګڼي او خو د دې مطلب فلم دا نه دی بشر الاسد شیعه دی او باغیان سنه دي دا کنټکسټ دی البته اوس دې سچویشن باندې ته خبره کوي نو دي ویل نور د موږ چا پاتې دوه کې کار نشته دا دو البته موږ خبر په توګه باندې ذاتی فکر اوسو دا زمان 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 سی انا سو کاسی اخسان واسی کار پر که مسلمان جوی منگا چا پا فیده کسی کار ده گورا خیلی چیزا پیدا پیدا بخوره کی من انسانانی من بگو بلتا خیقر راسو منگا که پا هر مذہب یو پا هر مسلک یو پا هر قام بس منگا یو بلتا خیقر و خاخا برا بکو منگا منگا سو جو دینا سو جو ویده بزر فیسبوک کلی شویا خلاف سونی خلاف پوری مکایا ده کفار خلاف لوی انتقلو نو کمون سو وات لکا غنفت او جذباتیت بخور کم دیت سایت تغینا خوابایی بیسی هستی هم جوری شی او دا شرط لمن و حلی شرط لمن ما وحی دا جنگ طرف داران دا رکولنا بهتر خبر دا کنی منگی باید شرط آیا من فی رکولنا دیر اولی شو دا خبرو ها البته چی اوستی او سیچویشن بانی خبره که لکل دا سر وان دینو زایره دا بیا پایی که دا ذکر رازی منگ دا کرم خبره کرو دا قبیلو ذکر پتی رازی دا مسلکونو ذکر پتی رازی البته منگ دا جواز نلوگی چی پلا ولو پلو بکی خواه بس تک اختاس وارد بار ملاقات کیوی چو ملے پیان اختاس وارد بار سر دے ربا خنو وارا میارا سمیم ساتی سیم دے ربا خنو وارا میارا بس کلا کلا دا ڈاٹس سڑے نشی کنیکٹ کونے کنے ادروائز پر ایمہ میلے کے زدیر کمزوری نیم دا تو بھی ہانے سکتے دا ادبی محفلونہ کے زخبا ادبی محفلونہ چی چی 99-2000 کی دنی سمیلیش پنجیش کالا ورانی چی کلا شرر دلتو شرر صاحب او سمیع الله قریشی صاحب مولوی صاحب نو ما با سرتور دی سرتور صاحب وسم را سمیع الله وی او اسماعیل غریب او شاداب ماته وی کی اوس بهر دی فکر کوم خارجی هوا دی نو دی ته بلین وړي را وړي او ساقی او اسد الله ساقی دیم افغان او کډوال مطلب افغان کنټیکچوال استعمالو سیاق و سباقی صاحب سر سمیع الله قریشی شرر صافی او اسد الله ساقی او چې نور په ذکر وکړو سرتور پوسه مینما دې میاشت کې مو سره درې څلور ملاقاتونه بای د وی وشو ولاړه سلام کلام نه ځان خو ځای چانه نه خلاصوم خو دې پر لوحه مخه چې دې ماته وویل چې سمیم ساتي اوس په منځ کې دومره سیاق سباق راغی چې بیا به نه خطا کېږي سوال نه پیدا کېږي چې دې ځله خطا شي سمیم ساتي ځکه چې اوس په کې دا بحث او تکرار وشو هغې بسندو ځان اوس نه خلاصي دا ځل کې څنګه موږ یې زه ویم چې هغه چې بهر لاړې کې لکه د شازیب حسن حاضر یې او ګیله دې هم وه او ګیله دې حق وه او چې او یا بسکټ ته راباندې روا وغوښتو نو مطمئن اوسئ دا انشاءالله چې که دا ځل راغی نو دلته دومره دا خبره هغه یو وشړه پیدا چې اوس اوس زمه وشړه پیدا اوس به نه خطا کېږي اوس دې زه به وصولې کې دغه شو بحترمان صاحب څنګه فرمایي کابل نه بالکل حقیقت خبره دي کې الحاج کشمیر زازی صاحب مې ډېر یاد پاک وختونه ده دا زازی چې زه وینم زازی نو ما داسې کنټیکسټ ولي یو ملګری دی کرکټ شو وخت خو لکه قبیلو باره کې ډېر معلومات نه وي نو ماته هغه رایاد شي چې هغه ماله په اول کې تپوس وکړه چې د زازی معنا څه ده نو ما ورته وویل چې ولې تا څنګه کم ځای اورېدلی چې کرکټ کې زازی زازی پی ایس ایل هغه وخت پاکستان سوپر لیګ نو ما ورته وویل چې دا زازی قبیله ده نو ښه ده چې الحاج کشمیر زازی راغی نو
دغلط عمره يا ده شيء بس خند عمره الكلب كيو مونجا جيم كلب كيو ما تيرير دغيت ابوشو كنت بختو كي زازي زمان التخلص ما يقدر تخلص هو بخلك استعمالي خدا قبيله ده بختني ودانا قبيله ده لو كابلنا الحاج كشمير زازي سر او نوم يدمر مزدار ده كي اول مي الحاج ده وده مزهي او خبره ده كشمير ده وحسن جغرافي ده خايس ده سنج كابل ده نو دغه سی استعاره هم غنلې کی کشمیر د خایس استعاره یا تشبیه غنلې کی او زازی د پښتنو یو ډیر لوی قبیله ده نو ډیر خو بیا د کابل نه کور دی ودان او روس او ایران د پراکسیز جګړې خبردار چې روس او امریکا او ایران او د باقی په کیسره باندې کی مو په کې جذباتي تور ورول وی کو بیا چې جذباتي تور انوالف شو او شرط لمنو او نو بیا په کې عملنه مور شو عمل انشاء نقصان چاته او مونږ د صاحب شاه صابر صاحب چې مونږ یو جن خبر نشو چې چا وګټو مونږ د یو جن خبر نشو چې چا وګټو مونږ د هر جن را وړي دي بلا شهیدان مونږ صرف شهیدان را وړو بیا راته پته نه لګي چې چا وګټو میدان ما وژني هم ماله شاباسی را کوي خو د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان ولحاج کشمیر ځاځي صاحب ته خبرې مې اوري خوشحاله شوم چې مې ولیدی او دا پکې یو اضافي خبر راته راغله زمون خلق یا قبضات چې څنګه وي جذباتي توجه انوالف شي او اشتعال انگیز غوندې خبرې وکړي مسلکي خبرې وکړي مذهبي خبرې وکړي نو د هغې نقصان دی چې خلق پکې بیا عملنه انوالف شي او خپل نقصان پکې وکړي جنگ خو یو متل یادېږي خو لکه جنگ د چاو لکه بس کیسه اوس نشم ویلی که نه متل ډېر نامناسب دی کاش چې لږ به تمام مهذب ټکي بیا ممکن نو بیا به ډېره ښه وی نو موږ په اخره کښې بس زه به درته کال وکړم انشاءالله چې دې ملګري ته راشم سلمون صاحبي صاحب ډېره زیاته مننه ضرور او سرتور او قریشي صاحب شته نور تللي دي نو شرط خوړې په خوا تللی شرط او شاداب اسماعیل غریب کو اسماعیل غریب 2006 پورې وو او شرر او شاداب چې کوم دي شاداب نو هغوی بیا ډېر 2002 څلورم درېم دغه طالبانو ولې حکومت چړنګ شو د هغې پسې کال په درې کښې هغوی بیا تللي چمکني خو په پېښور کښې هم دي او په ننګرهار یا کونړونو کښې هم دي په جلال آباد کښې شته ظاهره ده چې بیا خو به د افغانستان په مختلفو سیمو کښې وو چمکني ښکاره خیبر پښتونخوا کښې ګورنر چمکني وو سپیکر چمکني صاحب وو چې سوکنو ورته وایي پېښور کښې سوکنو پښتو کښې دا چمکنو سیمه ده او چمکني ننګرهار کښې دي په کونړ کښې دي اصل جلال آباد دغه سیمو کښې شته نور به سمیم صافي دلی ته پته دي هم د کونړونو دي صافیان نو غریب په سعودي عرب کښې دی نو غریبان خو خیر کول یو څه په کلي کښې هم یو خو لکه تاسو اسماعیل غریب سره یادوي اسماعیل غریب صاحب چې دا وخت ښه وو په افغانستان کښې چې حالت سم وو نو یو دغه کښې وو میډیسن سره وابسته یو شعبه کښې یو اداره کښې موسسه کښې کار کوو او دلته شعرونه شعر و ادب سره دلچسپي او بیا به یې خپله محنت مزدوري هم کوله زه چې په کالج نه را تلم نو ما به ورسره ملاقات د کالج په خوړه کښېده هلته کرش مشین کښې وو اوس دا د رزق چکر دی د امتداد زمانه یا د زمانې گردش یا گردش ایام چې کوم دی سودا مې روانه ده مشوره راکړه چې نقصاني نه شم کومه څه سودا دې روانه ده یعقوب آزاد صاحب نو غریب خوار دلته هم خوار او خوار په هندوستان هم خوار مونږ ټول غریبان یو بیا د اسماعیل غریب صاحب چکر خو لږ ډېر اوږد وو هغه مختلفې شعبې مختلف کارونه او ښه شعرونه یې ما په یاد دي ښه راته یاد دی چې په بارودو پسې مونږ غرونه سوري کړه مونږ را وویستل لړمون د دې دنیا او شرر صافي خو بیا ډېر ښه شعرونه دي لکه ووایه ریباره شرر څنګه ده او ځواني دې رانه وخوړه لونګه ځواني مرګه دا هم د شرر صافي کلام دی شاداب هم ښه شعرونه دي اسرائیل څه وایي شاداب لره درځم او که نه اوس یې چا نوې نغمې یا داسې بل چا کلام هم ویلی دی شاعران هم کلامونه وایي نو بس دا خو کنټکسټ ولي سیاق سبق سره را یاد شو موقع مو حل مناسبت سره نو پوره خبره کوه شاذې واسم وایي او زمونږ دا بنډار د لسولس ملګرو به لګي او ماښام به هم نه دي چې کله زمونږ به زواسم فارغ ناست یم کله ورځې درې کښېتلمکه څلور کښې لا تلم غږېږو بس تاسو بس څه دي تاسو پکې وخت لرئ نو بس اورئ
وخت مو پاس کیږي را سره کنه پاس کیږي دا غیره لپاره بزب خنه غواړم چې کله تاسو وخت به زه واخلم او په سیاست یا هم خبر کوم مشال خان سلام علیکم و علیکم سلام ته په اخیره کې را لې زبردست حالت کوم چې او ساينه وټ کې لوټو ما خوشاله شوم چې په اخیره کې یو اضافي نوې ملګری وکړه مشال خان نه نه دی خدای دې نوې لري البته خدای دې زړی نه خو لکه زوړ ملګری دی یعنی وخت په وخت کمنټونه راځي کور دې وداني او خوشاله شوم سلام ته وعلیکم سلام البته په شام کې سره واندې نو په دغه ټول کانټکس ځان په کول والی نو په دغه پیج کې په دې لایو کې ته ریوایند کولی شي یعنی شاته تلی شي ریورس چې ته وایي ریورس نو ته ریورس تلی شي که 5 منټه شل وایه ریباره شر څنګه و هغه په خپل انداز کې به ویلم شرر صاحب نو ما باندې خو تېر شو محرم غوندې تا باندې تېر شوی احمد څنګه و نو زه خو وایم چې خدای زه خو وایم په خدای چې شامل لري ته وایه چې ستا په نظر څنګه و نو شرف ساتي چې پسې مې ولا کوی چې ته مې بلنې به وړې پنډارونو کې به کېناستو پاسېږي نو شرف خو بیا خیر د چلو نه زیات کړم نه غوښتلی دی خو بیا د فیسبوک د لارې دولسم نه وروسته فیسبوک خان ډېره زیاته مننه مشر دی راغی او یو ورځ راته لایو کړي کړي بس قرار شه کې سیګنل دې سم نه دی نن راغی جن خراب شه دې چې پلاران لګي په چې خفه دا ډېر زیات ډېر تر دوه چې خبرې وي د ټول لګ نه جنازه هغې چې یو خو په پیړۍ مرګي او فطري ښکاري خدای مکر چا دې پلار نه مور نه ځي خو لکه مشران چې ځي جو کشران اوږه ورکوي خو خسرو خان بلکل ټیک وي چې پښتو کې یو کهاوت دی یا یو وینا ده چې دروند مړی هغه وي چې پلار د زوی اوچت کړی یا د پلار باندې د زوی جنازه ډېره درنه وي نو دا واقعي په جنګ کښې بیا پلاران لګي او په چیخه ښیي او دا د فطري سایکل خلاف ده خو د فطرت دا سایکل یا نو دغه جنګونه زیات متاثره کوي یعنې بیمارۍ کښې هم اکسیډنټس کښې هم کېدای شي چکر متاثره کېدای شي خو زه اوغال خبره کوم خو په دې کښې که ډراسټیک او ډرامیټیک انټروینشن کوي نو دا جنګ کوي چې هغې کښې پلاران لګي او څنګه خسرو خان ولیکل نو په چیخه ښیي اوس د مصر چې دا جګړه زیرو ورو نو هلته به خلکو سره غم پیدا کېږي ځکه دغلته که د سنی ډلې دي که د حکومت سره یې مفادات دي که د حکومت مخالفو ډلو سره یې مفادات دي نو دا اسانه نه ده چې هغوی به ګوني اقتدار نه به ودنګي او پوځ به شکست وخوري ګوني هغوی به جنګ بند وي بیا به یو خانه جنګي وي سیول وار به وي ټګاخوار به وي راښکل به وي خپلو مفاداتو د بچ کولو لپاره به د خپلې سې پړی را خلک راکاږي په دغه کښې به ډېر زیات خلک چې خسرو خان دا به ژوند د لاسه ورکوي په دې کښې بلکل اسرافیل صاحب هغه غزل ویلی وو چې صادق ثابت نه خو نه پوهېږم نام یې سعادت نه زمونږ یو افغان ملګری وو سعادت اسماعیل صاحب نه بل د افغان هغه په مړه کښې اوسېدم اخرایان دا تاسو چې کوم یادوو چې هغې بسم دا راتلی البته زه به بیا خبره ریکنیکټ کړم دا چې په شام کښې دا جګړه چې اوس سرخار ته ځي نو دا تاسو تیار وي چې دغلته 45 50 یا 50 کاله ته خاندان بادشاهي تېره شوي دي نو دا نه شي کېدی چې د هغوی به سترانګ فوټینګز نه وي د هغوی به بنیادونه نه وي یا د هغوی نه به د خلکو مفادات نه وو یا د هغوی سره وابسته خلک به نه وي یا د هغوی ډله به نه وي ډېره کمزوري به نه وي هغوی به هم د سروایول کوښښ کوي او نوې ډله چې ورځي ظاهره خبره ده نو دې کښې به د خون خرابي او د عامو خلکو به ژوند چې خسرو خان ولیکل به ډېر زیات متاثره کېږي او پلاران به لګي بچي به ښښي بچي به لګي پلاران او چا به قبر نصیب کېږي نه نو دا جنګ ډېر زیات وي او دردونکی غوندې عمل وي خو د بده مرغه دا په دغه سیمه کښې را روان دی خو د دې ښه حال دا دی چې یعنې پوره من پیسفل ترانزیشن آف پاور او یو کانسټیټیوشنل ترانزیشن کاش چې کې دی په ټولو ملکونو کښې اوس دا استبدادي نظامونه داسې دي چې د بده مرغه د هغوی ترانزیشن بس په سکسیسیو په بنیادونو کېږي یعنې پلار مړ شو دوی ته پاتې شو کاش چې دا جمهوریت دی په دې پاتې هېوادونو کښې لږ دي دی ډېر دي دی پوره کېدی به نه پوره کېدی به زر به یې لږ شي کېدی خو چې د زور د لارې د ټوپک د لارې څوک اړیل راړیل نه وی نو دا به ډېر موده شه ځکه چې خلک اوس راویښ شو ښه مشال خان وایي نو ډېره مننه مشال خان چې را سره ملګری شوې او پیسه مې کیسه بس دغه ده چې
غواړي چې تاسو مکه سره باندې په دنیا کې البته دا خبره ډېره ضروري ده، جذباتي طور انوال کېدل خو نه دي پکار، مګر په سیاست باندې ځان خبرول دا په زمانه ډېر ضروري ده. ته فیصله سازۍ ته ځان رسې، صحیح فیصله کول غواړي یا اوټ دی سیاست دی، د هغې لپاره پکار ده چې ته د خبرو نه خبرې او خبرو نه د ټول دنیا په د دنیا د یو ګوټ خبر په بل ګوټ باندې بهر حال اثر انداز کېږي. نو که ته د دنیا په دې ګوټ کې فیصله کې پکار ده چې ته لږ د دنیا په سیاست باندې د منطقې په سیاست وپوهېږې. د مشرق وسطا په سیاست کې خو بیا زموږ خلکو دلچسپي سوا ځکه چې زموږ زیاتره معیشتونه د هغه ځای نه چلېږي چې زموږ د حکومتونو مالته ډېر ښه تعلقات وي. دا ټولې خبرې یعنی دا ډاټس کنیکټ کېږي زمونږه، نو په دې باندې به لږ خوا نه بدو چې موږ ولې په عالمي سیاست کې ګوتې وهو. ګوتې به وکړو جذباتي به انوالو کېږو، نه چې یار دا شیعه دی سنی دی قبیله ده زما ده ستا ده نه نه لیور. البته سیاست نو هغه به کنټیکسچولي کې ځان پوه کړو چې څو چې زیات معلومات وي خلکو ته نو پکې فیصله سازۍ صلاحیت به ډېر زیات ښه کېږي. ته غواړې چې یو ښه فیصله وکړي د ژوند د کاروبار په اړه، د سیاست په اړه، د ووټ په اړه، د خپل ملک خپل خاندان، چې څومره زیاته تا سره ډیټا وي معلومات وي نو ته به د ښه پروګرامنګ یا چې څه دی لرنینګ ماډل به وي اپډیټډ وي او ښه فیصله به کولی. زما مطلب دا دی خسرو خان ولیکل چې ګرانه باچا خان ورځ په ورځ ریلیونت کېږي. دا خبره ډېره ضروري ده چې پیسفل ترانزیشن کوو وایو، که د اقتدار جګړې وي دا د تشدد بنیادی فلسفه دا ده چې زه به په تا تشدد نه کوم او ستا تشدد ته به هم دا د تشدد وسله کړم او آخري هدف پورې به په دې خبره عقیده ساتو چې موږ د دې جوګه شو چې خپل حقونه په پیسفل لارو باندې پرامن لارو باندې واخلو. دا هغه فکرونه دي چې ریلیونت کېږي. او ځکه چې تاسو په ساوت افریقه کې وکړه په تېره صدۍ کې د نن دېرش دېرش کاله مخکې خبره ده زموږ ستاسو یاد دي نیلسن منډیلا رنګ راوړلو، د هغه مبارزې خلک یې ماف په ریکنسیلیشن وشو، ناروغ نشتو ریکنسیلیشن وشو او هغه د خلک د نفرتونو نه او د نسلي امتیاز او د جنګونو نه راووتل او یو داسې افریقه جوړه کړه چې کله کله په ټیم کې په کرکټ ټیم کې توریان څې وایي د سپین او یو شان یو بل ټریټ کوي. نو دا به ډېره زیاته ښه خبره چې دغه فلسفي او د پرم نه لارو د پرم نه د خبرو اترو د لارې، د آګاهۍ د لارې، د علم د لارې، د شعور د لارې، د هنر د لارې، د زیاتو پراخه معلوماتو د لارې د خلکو د فیصله سازۍ صلاحیت ښه شي او د تشدد نه لاس واخلي. او په پردي جنګونو کې خو کله هم جذباتي طور انوال نه شي. هغه د صاحب شاه صابر صاحب د شعور نه بیا به ویم چې موږ د یو جنګ خبر نه شو چې چا وګټه. موږ د هر جنګ نه راوړي دي بلا شهیدان په میدان ما وژلي او ما له شاباسۍ راکوي خو مې د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان. خپل پردي کم یو زور اور پکې سر ونه خوړو دا کدار کابل شهیدان ښکاري په رښتیا شهیدان. خو بهرحال نه دي پکار چې دا شعورونه وشي. یعنی او د شام په جګړه کې خو زموږ مشکل دا دی د بده مرغه چې دغه شیو چوني په بنیاد باندې خلک پکې انوالو شي. نو چې د پاکستان نه هم خلک دي، د افغانستان د شي امنیشتي سیمو نګرې هم پاتې نیونو ځینې بون والا خلک بوځي. خو بیا هم کاڼی زیزي او د یتیم پسر لګي د جنګ خشاک موږ جوړي کړو. نو که دا واقعي سن وي د پاکستان نه ډېر خلک وچ څلوېښت 500 زره خلک په مختلفو سیمو نه دا په عراق کې ډسپیس دی، شام کې ډسپیس دی، څنګه ډسپیس دی، ولې ورک دی، زایرینو په توګه باندې تللي دي، هلته ولې غیب شوي دي. داسې هم خبرونه دي چې دا خلک په جنګ کې ښکېل شوي دي. څه بدلته د دې وطن د بېروزګارۍ او څه د خپل مذهبي یا مسلکي چینجي او څه هغې به راغېستې وو. څه دلته بېروزګاري ده، هلته به ریښتوک من شاید د پیسو په بنیاد هم وي، مني ریګینز هم وي، جنګ دسې خالص د جذبې په بنیاد خو کېږي ټکړه، خو نور څیزونه فیکټرز هم انوال وي. یعنی بېروزګاري ده دې وطن، نو بېروزګاري چې وي بیا غریبي وي، که غریبي چې وي نو بیا کم علمي هم وي، کم علمي چې وي نو بیا خلک په دې غیر ضروري شیونو باندې مرګونه کوي او دغسې مسلکي او په دې چکرو کې پرېوځي. یعنی اسان ښکار وي یا ریلی پیک، یعنی اسان ښکار کېدی شي. او دا ټولې خبرې نو د دې هماغه لار ده چې بس خپل وسایل خپل آګاهي یو بل دا ور یادول چې که موږ د توندلاریتوب او د جنګ لاره نیسو نو دا په عدم تشدد باندې نیوېشو. عدم تشدد ډېر نو ډېر ظالم او ډېر، یعنی ظالم مطلب ان ا ګوډ فیث، چې ډېر ښه لار ده.
ستو زه په دې کنوینس شو چې یار لکه څنګه خلک کوي تل من غاړي وجن دي دواړه طرف ته راکوشي درس غوبل خو لکه د مهذبې ټولنه کې دا چې بس یو پولیس په راشي سلام کلام به دواړو تازه ما والي یا ما ستا والي اوس به دا خلک فیصله کړي او کوم چې ته هم اګري یعنې میوچولي اګري ده افغان حکومت باندې اګري پولیسو باندې اګري جاټه باندې اګري اوس په سړک په ودرېږي څه نقصان پکې شوی هغه څه شوی اوس مخکې په تا به راوړي که په ما راوړي زما خطا او که ستا خطا وه ته به یې منې ډکې که زه به یې ډکوم بیمه پالیسي به چا ته میلاوېږي له چا نه به کټېږي جرمانه به په چا راځي په چا به نه راځي پلاو په چا راځي په چا به نه راځي دې له به لحاظه متعلقه کمیټۍ والا یا چپت سپایي یا پولیس یا هر څوک چې دا خبره وغواړو خو دا هله کېږي چې مونږ شعوري ډول بار بار دا ځان ته انټرنلایز کړي دي د دې نه څه جوړېږي چې کنځل وکړو د دې نه څه جوړېږي چې په یو بل څوک څپېړه وکړو د ګاډي نه وروسته بیا په یو بل هم خوب کړو یا د یو بل باندې ټایم خراب کړو ګاډي باندې ټایم خراب شو ګولۍ ول نو دا د یعقوب باغي مسجد نه مرته شم پاتې کړې وړې سبب سوراني ما به چې ښه شپه ولري یعقوب آزاد صاحب او باغي د یاد خو نه یې تاسو باغي ښه په شو حالانکه د حکومت انکمبنت ګورنمنت اګینسټ چې څوک ملیټنت اکټیویټیز کوي نو هغې ته باغي وایي او دا په ګوټ ریت کښې هم استعمالولی شي دا په خپله سبب دی یا خلاف نه دی البته د دې استعمال چې دی سیاقو سباق سره تا ته ښه یا بد کېدی شي البته فی الحال حکومت بشر الاسد سرخار په قبضه کښې دی نو که دغه خلک څومره په مقدس لار ولي لدي روان خو مونږ ورته باغیان ویلی شو څوک چې په لفظونو پوهېږي د ټکونه خبرې نو هغه ډېر خلک دي سي چې هغه په فخر ځان ته وایي د چا د بغاوت تر ته سر تر پامیر رسېدلی تراب صاحب وایي د چا ټیټ سوی سر د ملا تر تیره رسېدلی نو سپین بغاوت بیا د مدولا تراب صاحب د کتاب نوم هم دی فکر کوم او ژوند مینه او ورورولي ډېر خوند کوي نو ښه خبره ده مشال خان تاسو سمه وویل خدای چې تاسو سې وایي عمرې روغ جوړ کړي او زما په خیال سره زما د ګینچې نه زیات وخت وشو دا به راته شازیب حسن په اخرې کښې ووایي اتلس منټه پاس دوه بجې دي چې زما به ګینټه وخت شوی که نه مازدیګر ماښام ماسخوتن هم غږېدلی وم نیمه ګینټه او نن پکې خسرو خان هم راغی او ماته را یاد شو چې یو ورځ مې تېره هفته مې هڅه کوله چې بار بار کنیکټ کېدم به او ډسکنیکټ کېدم به نو هغه راته وایي چې پس د دې نه قرار شه دا سیګنل دې ډېر خراب دی نو سمیم ساتي صاحب داسې په اسانه خو مې څوک نه هېرېږي خو بیا هم البته خسرو خان مشر دی نو یا سړي ته خامخا احساس وي چې بنده یاد ولري یا یو پرزوی کړي وخت یې رابخلی بیا خامخا راته یادوي اوس څومره ساعت زه لاړ شوی وم دا په شازیب حسن راته وویل او یعقوب آزاد ته اجازه ده چې اوده شي سبا ارام وکړي سوران یې دغه ماسکه خوري نه کړي دغه به یو طرف ته کړو زه به خپله خبره اوس راټولېدو اړخ ته بوځم چې بس هر چا سره چې کوئ نو ښه کوئ د ښو چې له تاسو ته هم راځي او هغه ته خو راځي راځي او د بدو نه نور بد زېږي او د ښو نه نور ښه زېږي دا اراده کوي څنګه خاوره یا داسې تر بوړی نو ښه عمل ښه زېږي او محمد یاسین شهزاده صاحب راغلی نو اواز مې سور دی آلموسټ آی ایم دیم نو ورور جوړ شوی دی خو ستاسو سر نو اواز وسکو زه کوي چې زه ورور ډېر کېږم لګیا یم او بس هغه د پای شېبې ته رسېدلی محمد یاسین شهزاده روه محمد یاسین شهزاده نو زما غږ په دې اورېدلی که دې اورېدلی خوشحاله به شم او زه داسې یمه چې یو خو خبرې دوه ځل وشوې نن بله دا چې زه به اوس نور سرګرموله خوښه شم او دا سیز به وایند پورې پکړو که څوک غواړي چې په شام کښې سره روان دي یا زه چې څومره ورباندې پوهېږدم نو د ابتدا نه کتی شي چې یو خلاصه یو تخلیص به ورته کم از کم مخامخ راشي چې په شام کښې سره روان دي څه کېدو والا دي ممکنه توګه باندې او د زینبیونو او فاطمون په نوم باندې یا د نورو سونیک ډلو په مرسته د دوی زګي نه څوک ځي نو دا به څه ښه عمل نه وي پردي جنګ خشاک چې پولې ډېرې لرې دي او خپل وطنونه وي یعنې خپل نیشنل سټیټس دي نو ولې نه شي خپله باندې خپله فیصله وکړي او پر امنه توګه دي وکړي مونږ صرف دا ویلی شو پاتې شو دا چې هغوی په شر کوي نو مونږ یې پس کښې شامل شو نو نه دا به ډېره نامناسبه خبره یې په خیر کوي مونږ به دا وایو چې
بشار الأسد دي او مخالفين دي كاغا السياسي دي كاغا الكردان دي نسخي دي كاغا مسلحي دي كاغا مذهبي دي كاغا الشيعان هم شتا شام كي شام عيسايان هم شتا يهود هم شتا عرب كي عرب كي يهوديان هم شتا زمان خبر داي چه كنتكسوال دقا باغي لپس پس رايا چو وستا اوی چه عرب کرن و عرب قلواز مسلمانان ندي خلق وچه عرب پس بد نه بد خير پوغل ندي عرب دير پا يهوديان دي عرب كي دير عيسايان دي لبنان لوی شچ دا عرب اغا عیسایان په شام کې شتا په نو پرون دې شمارل نو ها په وې کوم نو دا خیر دا سوار په دې سی او سی سي چې لکه کوي نو دې کوي په کې بس په پردو وکړي او بلنه اش په شمارل ولا په سی زنه کوم زه خډیر علم دوه درې راخلم پونه نو او دا هغه مو سره ساتم دا کوم ته زه چيني نسوار نو نام ساتم شماره لو پیسې باندې نه کوم البته پونو په حساب باندې سيګريټ مې سلور ما ورځ په خي خزل د خدای سينا او په خي واه سيز خه کافي هدا پورې امپروومنت راغلي دي یو ځل بیا ته کړو چې زکام په ول جټ کوول نو په خاطر چې مش په دا ورځ صبر کړی او تر څو زما سينه ښه شو مګر و مې نه کړی شو او بیا ځل یې چې خپل زور له دې ځای ته غيول لا کومه تاسو په پیلو چې توخه توخه ولې مې کټ کولې شو نه مې جاري ساتلې شو مګر اوس مې نن څلورم ورځ د خوده کړو پری خیر نو انټیبایوټیک سره دا کاپ سیرپ سره چې دا سیزن هم ځان وساتل د سموکینګ هم شاید ډیره بهتر دا شي مثلا د خوده سمیم صافی سیب و تاسو دا کیسه لیکلی خدای به زه وروسته ګورم ځکه چې سي مور اپشن دی سي مور اپشن زه ورته نشم ویلی یو خو دا سره مې سترګې ول دا سنیک سټوډیو سنیک سټینډ دی دا په نتیجې بیا به یو زلزله کولی شو زلزله راغو د پنسې ولېسان نه والي پنسې دی الاسان وهره جانان زلزله ده نو تاسو ته به ښکاري داسې زه به ستاسو دغه واقع وروسته ولولم چې مبني پر حقیقت ده که نه یو تمثیل دی دا به زه وروسته وګورم واقعي داسې لارې تاسو شاعر سره مرکه کړي سمیم صافی دا به زه وروسته وګورم ګورم مولانا محمد یاسین شهزاده ډېره زیاته مننه نو بس د کار خبره چې وي هغه وچ وي او ښه وه زه نن یو ملګرو صاحب محمد یاسین شهزاده سره په ملاقات وشو مشال خان پکې همدا دی خسرو خان دا دی او باقي ملګرو سره خو ایز یوژول انټرکشن نه دي خدای بیا باد صاحب خراب شو دی ته چې پای ټکه بده هي نشري ته کې نو نشري یا براډکاسټ پر ټول کو یو ملګری د خان صاحب هغه د عدالت شورې لګولې چې پیګم نه چې کلم کمن نه کوي خو دا اکثر یعنی زه چې کله لایو د دې عکس ښکاري او بره په دې سره کې دا شپږته کس چې ښکاري د دې بیل دي نو د خان صاحب هغه د عدالت والا شورې لګولې دي په دې باندې کمن ته البته مسله نه دی وسته نو کنه راګاو دې ته چې دې تر پای را سره پاتې دي هم هغه دې کمنټ راوټي اسی هلو هاي کوکی زما ته باندې زول دې چې دا کم ملګری معمول کې وي البته کمنټ نه کوي خاموش مجاهد دې دا برطانی کې یو کس دې میجر دې مهدی دې تا بل راجا په دې خاموش مجاهد دې نو ډیر مننه او تاسو وی چې دا افسانوي یا افسانوی تمثیل نه دی بلکې حقیقت دی نو دا به زه وروسته وګورم او خوند به هم واخلم نو ډېره مننه په تلو تلو کې همدغه دعا چې زما په دعاګانو باندې کېږي پښتانه دي لکه ستوري د اسمان هر چېرته چې خاد آباد او بریالي اوسئ درخواست همدغه دی چې ما خپلو دعاګانو کې یاد ساتي ذاتي دا چې ملګری مینشن کولی شي یا ویډیو شیر کولی شي څومره زیات کمنټونه کولی شي دا به خیر راته راشي کور مو دان یا وخت په وخت مثلا غږی جم دې شپې نو خو هغه خوب لر ته غواړم د خپل صحت خپل ځان او خپل چم غیر چا تیر دا خلکو خیال ساتي څوک چې ځان خپل په خپل نشي ساتلی مګر مطلب هغه چې ماشومان دي پازورې دي خو یې بوډاګان دي غریب دي په وسل څومره چې تر نتیږي انسانیت سره خېګړه انسانیت احسان نه دی بلکې دا په ځان سره خېګړه ده ولې انسانان انسانیت چې کله موږ وایو نو په دې کې اول سر اعظم موږ انسانیت یو کس نوم نه دی بلکې انسانیت زما او ستا د بل
د اجتماع له انسانيت سره خبره د ځان سره خبره ده کوم.